لوبه د مینې بیا توده که راشه لوبه د مینې بیا توده که راشه په دې بېلتون مې خوا سړکه راشه داسې ورک نه یم چې موندې مې نه شي دا یو څو کلي را پرکه راشه چې ته راځې نو بانې لږې نه دي جوړه د ځان نه څه قیصه که راشه تکې تورې شپې دي ورور ټولې ډېوې مړې دي ورور تکې تورې شپې دي ورور ټولې ډېوې مړې دي ورور امن ممن نشته ده دا آسې کیسې دي ورور ډېر ښه دی او خلو باندې برغولي دي خلو باندې برغولي دي پښو کې زولنې دي ورور او څوک نشته چې سامې شي ډېرې خولې کږې دي ډېر ښه دی څوک نشته دی چې سمې شي ډېر ښه دی سرک د نندارې او دا وړاندې تماشې دي ورور نشته کلیوال خټک دا یې څو مصري دي ډېر ښه دی ډېر ښه دا یو پخوانی غزل دی پوره کېدای شي ما ته نه یاد هیر مې کړي سبا بیګا مې پېژني هیر مې کړي سبا بیګا مې پېژني نوم مې خوروي په چا مې پېژني هیر مې کړي سبا بیګا مې پېژني نوم مې خوروي په چا مې پېژني او بل پلځي دې پله را وګرځي بل پلځي دې پله را وګرځي شمه یم زه هوا مې پېژني ډېر ښه دی دا بیا ووایه ډېر ښه شعر دی بل پلځي دې پله را وګرځي شمه یم زه هوا مې پېژني او کاڼي مې د هغې غره ملګري دي کاڼي مې د هغې غره ملګري دي شګې د هغې صحرا مې پېژني ډېر ښه دی ډېر ښه دی او یو ته مې که نه پېژنې څه پروا یو ته مې که نه پېژنې څه پروا دا خو به منې دنیا مې پېژني او غږ چې په ما وکړي کلیوال یې شم چې په ما وکړي کلیوال یې شم نوم مې چې څوک واخلي بیا مې پېژني دلته یو کس ماته ځیر شوی دی داسې راته ښکاري دا یو شعر نه هېر شو څنګه دی دلته کې یو کس ماته ځیر شوی دی داسې راته ښکاري دا مې پېژني دلته کې یو کس ماته ځیر شوی دی دلته کې یو کس ماته ځیر شوی دی داسې راته ښکاري دا مې پېژني ډېر ښه دی یو بل غزل دی خلکو به شور کولو خلکو به غوغا کوله کیسه د شپې وه لیوني په سپین سبا کوله بره د غرونو په سرونو باندې ډول غږېده بره د غرونو په سرونو باندې ډول غږېده لاندې په سمه یو خټک ورته ګډا کوله ډېر ښه دی ډېر ښه دی ډېر ښه شعر دی په هغه شپه ډېر د اورونو په بالښت وده وو په هغه شپه ډېر د اورونو په بالښت وده وو په هغه ورځ هغوی د ظلم انتها کوله او داسې یو کس و چې په ګډو وډو نه پوهېده داسې یو کس و چې په ګډو وډو نه پوهېده سر یې قربان کړو خو خبره یې صفا کوله دا بیا ووایه جي دا شعر ډېر ښه شعر دی داسې یو کس و چې په ګډو وډو نه پوهېده سر یې قربان کړو خو خبره یې صفا کوله او ستاسې په ښار کې مې دا یوه خبره خوښه نه شوه ستاسو په ښار کې مې دا یوه خبره خوښه نه شوه په خوار غریب پورې به هر سړي خندا کوله ډېر ښه دی دا بیا ووایه ډېر ښه دی ستاسو په ښار کې مې دا یوه خبره خوښه نه شوه په خوار غریب پورې به هر سړي خندا کوله او بې د خوږو خوږو غزلو یې څه ونه موندل بې د خوږو خوږو غزلو یې څه ونه موندل د کلیوال خټک له کوره چې چا غلا کړه ډېر د الله پایل شعر ډېر ښه دا بیا ووایه ډېر ښه شعر دی بې د خوږو خوږو غزلو یې څه ونه موندل د کلیوال خټک له کوره چې چا غلا کړه ډېر ښه دی سور دی او که تال لیونی شوی دی ستا په تندي خال لیونی شوی دی ستا په تندي خال لیونی شوی دی خال پسې مې خیال لیونی شوی غواړي دی د سرو سترګو نه سور ځواب غواړي دی د سرو سترګو نه سور ځواب خوله کې مې یو سوال لیونی شوی دی او یاره ستا خوږو خوږو خبرو ته یاره ستا خوږو خوږو خبرو ته سور دی او کتال لیونی شوی دی او سترګو ته جادو ایسارېدی نشي سترګو ته جادو ایسارېدی نشي دوی ته ټول بنګال لیونی شوی دی لاړ شه را پیدا کا
زنځیرونه اوس لاړ شه را پیدا که زنځیرونه اوس بیا د کلیوال لیونی شوی دی ښه دی کلیوال. ډېر ښه دی ډېر ښه دی او بل تاسو غنا لږ ساعت چې پاتې شي د زخم جوړېدنې ته لږ ساعت چې لږ ساعت چې پاتې شي د زخم جوړېدنې ته زړه ظالم مې وخېژوي بیا د کیکر ونې ته ډېر ښه دی ډېر ښه دی یاره لږ ساعت چې پاتې شي د زخم جوړېدنې ته زړه ظالم مې ظالم مې وخېژوي وخېژوي بیا د کیکر ونې او څومره بختور شوم چې تا ته مې در وکتل څومره بختور شوم څومره بختور شوم چې تا ته مې در وکتل ستوري د اسمان مې ټول را پرېوتل لمنې ته څومره بختور شوم چې تا ته مې در وکتل ستوري د اسمان مې ټول را پرېوتل لمنې ته تل مو په دې ځمکه خپلې لارې جوړې کړي دي په دې ځمکه خپلې لارې جوړې کړي دي خپلې لارې جوړې کړي دي موږ کتلي نه دي د بریده د غاړې غنې ته دا بیا ووایه ډېر ښه دی موږ ډېر ښه کتلې دی نه دي د بریده د غاړې غنې ته تل مو په دې ځمکه خپلې لارې جوړې کړي دي مونږ کتلې نه دي موږ کتلي نه دي د بریده د غاړې غنې ته لاس مو ګریوانه ته چې حالات واچولي لاس مو ګریوانه ته چې حالات واچولي وو څومره ډېر ملګري وو یو رانغې پښتنې ته ډېر ښه دی دا بیا ووایه ډېر ښه شی ډېر ښه دی لاس مو ګریوانه ته چې حالات واچولي وو څومره ډېر ملګري وو یو رانغې پښتنې ته او نن سبا ګیلا د کلیوال خټک نه مه کوئ نن سبا ګیلا د کلیوال خټک نه مه کوئ زړه یې غریب نه کیږي اوس ورچوي وطنې ته مخکې په کوم رنګ کې وم دا اوس زه په کوم رنګ یم مخکې په کوم رنګ کې وم دا اوس کوم رنګ یم زه په دې تصویر کې شهزاده وم اوس ملنګ یم ډېر ښه دی او خلک د یو بل سره لګیا دي په جنګونو خلک د یو بل سره لګیا دي په جنګونو زه د خپل تندي د دیواله سره په جنګ یم او نوره مې که وپښتې د هر چا نه خوشحال یم نوره که مې وپښتې د هر چا نه خوشحال یم بس خو په دې یو موټي زړګي پورې مې تنګ یم نوم مې کلیوال خټک دی زړه مې مالګین غر دی نوم مې کلیوال خټک دی زړه مې مالګین غر دی او تل لکه شګلین کمر د باد په مخه موسم راغې د ګورګورو ځا چې سر شو په چکرو لګېدلي په تندیو د وختونو په ډبرو ته مې ستایه په ټپو کې زه دې ستایم په سندرو سره کښېبنو په غره کې ځان په موړ کړو په خبرو لیونتوب ته آفرین شه عقل تیل شه په کمرو ما دنیا ته ورکړه لته دایم راغلم ستا په پته په همت کې څه حاصل دي کني زه په همت کې څه حاصل وو کني نه یم بې همته زه ډارېږم زه راپېژم د حالاتو له وحشته زه په څو یم دوی په څو دي ما خبر کله قیمته زه په څو یم دوی په څو دي ما خبر کله قیمته موسم راغې د ګورګورو سا چې سر شو په چکرو لګېدلي په تندیو د وختونو په ډبرو او سره وایو بو غزلې په ګلابو په څنځلې په اواز کې د بلبلې زه به جوړې کړم تا ته د مزریو نه چپلې سره کښېبنو په غره کې سره کښېبنو په تاړو چې شی ووایو مزلې بیا که خوب در باندې راغې سر مې کښېږده په څنګلې موسم راغې د ګورګورو ځا چې سر شو په چکرو لګېدلي په تندیو د وختونو په ډبرو